خبرې کوم ته کنه کنه اے خبر اونا بشری بدمشه نو خو بدمشه دا نوم در باندې دورا باد لګي غره مو خبر اونا کای مو معنی کنه زه ته یو نصیحت کوم سو و دی واس لې لو ګورا او مولا ګورا او دې بدرنګ لو ګورا او دې ناټن بابا ته خبر اورا د سره به زرست ګورم اے مو خبر اونا ګورا دا پلورل لګیا دي کنه خپل بچولا تولیم د پوره مطلب موبایلونه وخلی نن سبا کو ته لا پته چې تولیم په موبایل شو په واټ پاس شو واټ پاس ته یو بل لکای واټ سب ماړه ماګه پستاو کا سب تا کو اغا کوي پلورونی زون لان تانکی کی زومونو لا موبایلونه وخلی ٹھیک دا اغا بیا ته نر شغه ته پټاوی نو زو سوکه مایا نو ته څه نور څه کور وته ته زه غرا تو کورونه ما کاوا ته خو زما واره کنه اوس خبره دادا تا خبره په ګل بدنه ده او چې ما پس یو بیلې بیل را رواني او دادا بچو فیسونه بیل را رواني او دا وړاله ما او دا د ویاني اله نو زما کم دي نه پور کوم موبایل برا بدا خو اصل اصل کی صدا پس موبایل ته پټکا او بلال تک ما خلاله او خلا دا اوس چې منډه ولي نو دا منډه یو نه لګي دا لکه د ګیدر په شان ته مزمره پسه او ګیدر نو ازمره منډه کی بشیره کو ازمره دے اوس اوس کما ته مالو روستو مار کوا چته سم مزدوری کوا سو کما ما ته هوت لار او خلک سکی دا خلا غره چې تل لورشا او ای موبایلونو بوډیانی خرڅا وا ها غوت می خرڅا وا د وړو کتابونو خرڅا وا پنسل خرڅا وا تسبی خرڅا وا هی تسبی خرڅا وا نن سبا خو ګورت نورې خبره وا سوچ په کوم څه شې سوچ په کوي چې زه کم کاروبار خزا بستیک دا یو کاروبار زما په ذهن کې رالو مې د څه چل بو کو بچ ساګوا ګډوې بجوړا کوم او ال سی او اجوار روټه بس په دې چوک کې بغیر سو په مزدوري بکوبا ورته دو سوچ دې مخ کې کړای وې کنه نو ویلې بد تو دور ته بیان کول او غلوم نه شکاولې کنه ا حکیم گیر شي وست لکه دې اس په پشان وونه خورو ها خربونه ته وم اس په پشان وونه خورو لکه یاد ساتو او ولګه خارې ته یاد کم نو دو ګورا چورا بد بکاری دی چی خال کرمون رو یو یو خیلی بلا صحیح خبر دیده که بس نن نپس ہے بس دادا دا سکرک و دادا شملو کار بکو ماغ چوک که بکینم نو کام دیگلا کم نا کامیاب دی ولی پینزو سو روپے یو جام لسی ساگ اوی سکرک بس راشا چی ما خام پوری چی یو دو سو از خرس کم کنا حساب یو که پانچ سو زربے دو سو تو گورا کہنا ہے وہ کہے کہ دوم نے شکاولے اللومہ کا اللومہ کا دوم نے شکاولے تا بلا میو لیار خوام صحیح لارا بخیر زون نے یہ وقت صحیح صحیح لارا بخیر نا دو سیدہ گورا کہ نہیں شکاولے غن نا لو سیا خپا کٹ کا چوک کی کینا او دو تپ کٹ کا دا سوے خیر خوام مالا دا خو دے بیا آگا یا کسا خو دے بدلا کا بیا نو کسا میں ندہ بدلا کڑے کنا خوام بیا آگا خیر خیر بزو گوالا بزو تا تا خیر گوالا ایک دم ڈائریکٹ گورا سڑے دا سیدھے تے ہی کرنا گورا سپائی شی اور پاس یہ آگا شی انسپیکٹر شی بیا سا چوشی اے مو خبر تو ما لیا دے ڈائریکٹ گلتا گردے لان دے نا گردے سیم کی گردے آپ دوز کی گردے زیوم کا چھتا گورا اے مو خبر آگا تو خبم لکا مطلب دی خپلی دوری نلاوہ خبم تو مزدوری کا بھی ہاں بالکل بالکل رشوات قطا خلی مطلب وقت آغاز بزا سیب لابر کم خمالا بدورا رکھا یا خمالا پاتا دا دے آگا دا کور آگا دا بے میڈم برتوئی چی سبزی رول آگی کی پیسی پیدا کی آگی کم کورا اے مو خبر آگا دا غلو چی کم ادا کنا صرف غلو ندا تو سو کم ادا توبو باسم خواہ نانا توبو باسم یا اللہ ما ماف کہ نن نپس ما دا چا موبیل واغشتو را پٹ پے کو کنا نبس خودے پاک دے با پا دے اٹک اٹک بابا سن دے آلتا میں لڑا کی خواہ اور اگر شورای ندا کھڑے خواہ نہ نہ خبر کوم کنا نہ ز خپل بیانو مچ ہے خطا کی نہ صبر وک خا بس بیان کولو بس بس توبہ بس توبہ می دا خا اے مو خبر او رزت ہی وک ما و کولا میم زول لے میم زکہ ز ٹھیک یم مو شکر دای یو زل غلو کڑے دا یو یا سر کنا نہ پٹا کڑے بندہ کو غلی نو یو مے کنا پاس تو بہو کلا لو د خپل رزق گاٹم تن خو می نشتا تن خو نور کوي غوسه مو خبر توبه می دی
الک ہے سو گرزی را گرزی ها دوستو دی ها خبر اورا الک ہے پولیس کو نشتا نہ پولیس پولیس خبر اورا السلام علیکم وعلیکم وعلیکم دا ابو دشا ودشا خلا وخلا دو دوستو زتا زو ذکر اسپیلو جام کو پولیس کو نہ نہ ڈیپٹین راگے ڈیپٹین راگے بیجر وداز نی جو کور دا ڈیپٹی کیے دا تو پشن ڈیپٹی با کا وا یا اللہ توبہ یا اللہ معاف کی یا اللہ معاف کی بے مت دا موبائل نہ زما نہ با پٹو نہ نہ خبر ولا تو تم مال روش رپورٹ شو توبہ ہے ما خبر ورو دل روش دل روش دل روش گورا اگا خیرون یی کنا چ سل کور اور رول کی کنا خپل یو کور پن شباد اولے باس کی سامے تا وکڑا اینن نا پاس پاس سچا توبہ تولا میام او تولا میام او زولا میام کمو پا خپلا دا غلوگانی دا دوکی پری نخوی نو دا ملک نتیکی نتیکی بطا سر میں وعدہ دا یاد نن نپس بزدہ غلوگانی نکو بلکل پاکستان زندہ باد